बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। रिडक्शन ऑफ अल्डिहाइड इन कीटोन हम स्टार्ट करियो। په دې ریډکشن اف الډیهاید ان کیټون کې یو دوه خبرې بیا ساتي چې څومره ارګینیک کیمستري لیکچر موږ اپلوډ کړی یا د ارګینیک کیمستري کې موږ د اکسیډیشن او د ریډکشن ذکر کوو، نو دا به د دې نه مراد د کاربن اکسیډیشن او ریډکشن. اکسیډیشن تاسو پته لرئ چې د اکسیډیشن ډیفینیشن څنګه دی او د ریډکشن ډیفینیشن څنګه دی. مین یا به موږ اکسیجن اډ کوو او یا به هایدروجن ریموف کوو یا به هایدروجن اډ کوو اکسیجن به ریموف کوو، یعنی په دې طریقه باندې به موږ اکسیډیشن ریډکشن کوو. خو زموږ سره ریډکشن اف الډیهاید ان کیټون یوزینګ نایټروجن نیوکلیوفایل، یعنی د ریډکشن اف الډیهاید ان کیټون حواله سره س ویډیوګانې اپلوډ شوي وي. نو نه چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ نایټروجن چې کوم نیوکلیوفایل دی یعنی هغه کمپاوند چې په کوم کمپاوند کې نایټروجن موجود وي او هغه ایک لایک نیوکلیوفایل کوي، نو د دې په ذریعہ باندې به موږ څه کوو؟ ریډکشن کوو. ریډکشن مینز ما تاسو ته خبره وکړه چې د کاربن ریډکشن مقصد دی. چا مقصد دی؟ د کاربن ریډکشن مقصد دی. ٹھیک شو؟ ها ما یو کمپاوند اغستنی، دا کمپاوند زمون سره دا یا الډیهاید دی او یا زمون سره کیټون دی. فار ایگزامپل ما غسه سو کوئی چې کیټون می غسه سو کوئی چې الډیهاید می غسه ریاکشن سیم ټو سیم ډایریکشن یو شان دی. ټیک شو؟ ها زه ما په سٹارټ کې راغسري امونیا. امونیا تاسو ته پته را چې د فارموله د NH3 څه فارموله ده؟ NH3. NH3 ته موږ سوایو امونیا وایو. نو دا خبره یا ساتئ د امونیا کې زمونږ سره نایټروجن چې کوم دی د سره لون پیر ور سره دی او هایدروجن چې کوم دی په دې باندې پارشل پازیټیو چارج دی. دلته موږ ته پته را چې په کیټون کې او یا په الډیهاید کې زمونږ سره دلته لون پیر د اکسیجن سره ور سره دی. دغه لون پیر دا به اټیک کوي په چا باندې؟ دا به اټیک کوي په د هایدروجن باندې. په دې دا کوم دغه چې کوم دی کوم الکتروفایل چې کوم دی دا اکسیجن به نیوکلیوفایل کار کوي، دا به د الکتروفایل کار. نو چې دا د دې سره اټیچ کیږي نو د دې دا ډبل بانډ دا به بریک کیږي او سنگل بانډ ته به څه کیږي؟ سنگل بانډ ته به کنورټ کیږي. امپورټنت خبره یا ساتئ. د دې نه پاتې شو څوک NH2 پاتې شو، د هایدروجن بره د اکسیجن سره اټیچ شو، NH2 سره لون پیر دی، NH2 به ایک لایک نیوکلیوفایل دا به نیوکلیوفایل کار کوي. دلته زمون سره کاربن باندې کم چارج دی؟ پارشل پازیټیو چارج دی. دلته الکترون ډیفیشنت سنټر دی. الکترون ډیفیشنت سنټر باندې به همیشه نیوکلیوفایل اټیک کوي. نو دا ان چې کوم دی دا په دې باندې اټیک وکړي. موږ دلته دا لیکلی یوزینګ نایټروجن نیوکلیوفایل، نایټروجن ایک لایک نیوکلیوفایل. په دې دا څومره سپیشي چې موږ وایو په دې کې به وي. ټیک شو؟ نایټروجن اټیچ شي نو ګورئ بره چې H اټیچ شو نو OH جوړ شو او لاندې زموږ سره څه اټیچ شو؟ NH2 اټیچ شو. دا زموږ سره سره دا زموږ سره یو پروډکټ جوړ شو. دا پروډکټ به زموږ سره انسټیبل وي. سببي انسټیبل وي. مقصد دا دی چې دا پروډکټ به په دې ځای کې نشي پاتې کې، دا به سټیبلیټي سایډ ته ځي. خو امپورټنت خبره یا ساتئ چې دا ریاکشن چې کوم دی دا ریاکشن به کیټالایز کوي، دا به اسید کیټالایز ریاکشن. مقصد دا دی دا دې ته به موږ څه وراچو؟ دې ته به موږ اسید وراچو. دا اسید ما راغستر اسید ما وراچو چې اسید زه وراچو. ما امپورټنت خبره یا ساتئ اسید به د کیټالیز کار وکړي. دلته چې زموږ سره دا کم هایدروجن دی دا هایدروجن او بر زموږ سره سره OH دی، دا هایدروجن او دا OH با کمباین کیږي د چا فارمیشن بکئی؟ د واټر مالیکول فارمیشن بکئی. یعنی واټر به ریموف کیږي. څه به کیږي؟ واټر به ریموف کیږي. چې واټر ریموف کیږي نو زموږ سره OH ریموف شو. اوس د دې ځای نه چې کوم H ریموف کیږي دا بانډ چې کوم دی دا بدل ته ډبل ته کنورټ کیږي. نو دلته دا ډبل ته کنورټ شو. یو H پاتې شو، OH ریموف شو. H او OH کمباین کیږي واټر جوړي. هغه واټر تاسو دلته شاته هم لیکلی شي او دغه سایډ ته هم لیکلی شي. او دلته زموږ سره یو کمپاوند جوړ شو. دې کمپاوند ته موږ کم کمپاوند وایو؟ دې کمپاوند ته موږ ایمین کمپاوند وایو. څه ورته موږ وایو؟ ایمین کمپاوند وایو. ایمین کمپاوند چې کله زموږ سره امونیا موږ ټریټ کو، موږ څوک ټریټ کو؟ امونیا موږ ټریټ کو ان د پریزنس اف الډیهاید یا کیټون. د الډیهاید یا د کیټون په پریزنس کې دا یا الډیهاید یا کیټون دی نو کنډنسیشن ریاکشن به وشي یوزینګ اسید کیټالیست. مقصد دا دی ریموول اف واټر بم پکې وشي او دلته چې زموږ سره کم کمپاوند جوړ شو دا کمپاوند ته به موږ ایمین کمپاوند. ایمین زموږ سره کم کمپاوند. ایمین زموږ سره یو ارګینیک کمپاوند دی. دا زموږ سره چې کم کمپاوند راغی دا کمپاوند ته موږ ایمین وایو. ایمین زموږ سره یو ارګینیک کمپاوند دی. په دې ارګینیک کمپاوند کې ما زموږ سره کاربن او د نایټروجن ترمنځ کم بانډ وي؟
ډبل باونډ وي سباند به وي ډبل باونډ وي او یو سایډ ته څوک اټیچ دی یو سایډ ته هایدروجن اټیچ دی نو داسې ټایپ اف ارګینیک کمپاوند له به موږ څه نوم ورکوو ایمین نوم ورکوو او دا د چا د پریپریشن نه راځي چې کله موږ امونیا ټریټ کړو د الډیهایډ سره یا کیټون سره مین د الډیهایډ د کیټون ریډکشن ریاکشن کوو through the nitrogen nucleophile هغه مین زموږ سره څوک دی امونیا ده ٹھیک شو نو دې نه زموږ سره ایمین کمپاوند راځي یو ریاکشن داسې شو ټول ریاکشن دغه شانتي کی خو زه بدلته امونیا چې کم نه دا بوز دغه کومه دا بوز چینج کومه د امونیا په ځای باندې ما راوستو پرایمري امین ما راوستو مقصد دا دی د پرایمري امین زموږ سره څوک دی د پرایمري امین یا اماین دا زموږ سره ډیریویټیو اف امونیا دی تاسو ته پته نه چې د امونیا فارموله زموږ سره NH3 ده چې زه کله د امونیا نه یو هایدروجن ریموف کوم او د دې په ځای باندې بل څوک اټیچ کوم فار ایگزامپل دلته ما R اټیچ کړی نو دې ته پرایمري امین ویل کی څه ورته ویل کی پرایمري امین یا پرایمري اماین ویل کی معنی کې راغله خبره خو امپورټنت خبره یا ساتي خدا پرایمري امین دا د امونیا ډیریویټیو دی امونیا نه ډیریویټ شوی په امونیا کې درې هایدروجن دي که یو ریموف کوي که دوه ریموف کوي که درې وانه ریموف کوي او د دې په ځای باندې بل څوک اټیچ کوي د ډیریویټیو اف امونیا ویل کی ها اگین سیم ټو سیم خبره ده ګوره دلته زمونږ سره څوک دی دلته زمونږ سره اکسیجن دی ګوره دا ریاکشن هم کیټالایز څومره چې دا ریاکشن کیږي دا به کیټالایز کوي اسید دا پوینټ یاد ساتئ ها په دې ځای کې زمونږ سره پارشل پازیټیو چارج دی په هایدروجن باندې او دلته زمونږ سره اکسیجن دی د اکسیجن سره لون پیر دی دغه لون پیر اف اکسیجن دا به اټیک کوي په هایدروجن باندې چې په هایدروجن باندې اټیک وکړي نو د دې نه به او ایچ جوړ شي چې او ایچ جوړیږي مقصد اول کې خو به داسې وي چې دا به دا دوانه الکترون داسې چلو شي دغه نه به د هایدروجن را جدا شي او دا دوانه الکترون بدیل ورکړي د هایدروجن به ان د فارم اف هایدروجن آین را جدا شي نو چې د دوانه الکترون ورکړي دلته به کوارډینیټ کلن باند جوړ کی چې کوارډینیټ کلن باند جوړیږي نو په اکسیجن باندې به پازیټیو چارج راځي دغه ته به هم دغه شان چلی چې پازیټیو چارج راځي نو دا ډبل باند به ریلیز کیږي او سنگل باند ته به کنورټ کیږي نو چې سنگل باند ته کنورټ کیږي نو زمونږ سره به څه جوړیږي زمونږ سره به او ایچ جوړیږي معنی کې راغله خبره څه به جوړیږي او ایچ جوړیږي چې او ایچ جوړیږي دلته څه پاتې شو ان ایچ او آر پاتې شو په دې ځای کې چې راکم نایټروجن دی دا به اگین په چا باندې اټیک وکړي په کاربن باندې اټیک وکړي چې په کاربن باندې اټیک وکړي دغه شان د ان ایچ او آر دلته چې څنګه لاندې اټیک شوی دغه شان لاندې به اټیک شي نو چې لاندې اټیچ شو خو دغه شان انسټیبل کمپاوند جوړ شو انسټیبل پروډکټ جوړ شو چې دا انسټیبل پروډکټ زموږ سره کم جوړ شو دا کم اډیشن پروډکټ زموږ سره جوړ شو دا انسټیبل دی نو دا فردر زموږ سره سکی پروموټ کیږي چې فردر پروموټ کیږي نو څه چلو شي دا کم هایدروجن چې پاتې شوی دی او دلته او ایچ جوړ شوی کنه دلته ایچ راغی د دې سره میلاو شو او ایچ جوړ شوی چې او ایچ جوړ شوی نو څنګه چلو شو دغه او ایچ او دا ایچ کمباین شي نو ریموول اف واټر وشي زموږ سره څه وشي ریموول اف واټر وشي دوه هایدروجن یو اکسیجن میلاو شي د واټر فارمیشن وشي چې د واټر فارمیشن وشو څه پاتې شو دلته یو نایټروجن او یو آر پاتې شو دغه نایټروجن چې د دې ځای نه دا کم هایدروجن ریموو شو لکه یې ورې د دې ځای نه هایدروجن ریموو شو دغه شان د دې ځای نه به هایدروجن ریموو شي او څه ته به کنورټ شي ډبل باونډ ته به کنورټ شي نو چې ډبل باونډ ته کنورټ کیږي نو دې ته موږ ان سبسټیټیوینټ امین وایو څه ورته موږ وایو ان سبسټیټیوینټ امین او یا ورته څه وایو یا ورته شیپ بیس وایو دا د ساینټیسټ نیم دی ور د فرست ټایم دا کمپاوند چې کوم دی دا د سجست کړو نو ځکه د ته شیف بیس هم ویل کیږي د ان سبسټیټیوینټ امین دا د ان سبسټیټیوینټ امین یا شیف بیس زموږ سره څوک دی دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی او په دې ارګینیک کمپاوند کې به کاربن اټیچ وي ډبل باونډ شاته نایټروجن ته خو بل به د نایټروجن ته به څوک وي آر به موجود وي دې ته موږ څه وایو دې ته به موږ شیپ بیس وایو یعنی چې کله الډیهایډ او کیټون یا الډیهایډ وي یا کیټون وي دا ریاکشن وکړي د پرایمري امین سره نو زموږ سره به څه جوړیږي زموږ سره به شیپ بیس جوړیږي زموږ سره به څه جوړیږي شیپ بیس جوړیږي دا دویم نمبر ریاکشن وشو دریم نمبر ریاکشن زموږ سره څه فار ایگزامپل دلته ما راغسره کیټون ما راغسره فار ایگزامپل ما راغسره کیټون څوک مې راغسه په کیټون کې اولنی نمبر ممبر ته موږ ایسیټون وایو یا ته پروپینون ویل کی یا ته ډای میثایل کیټون هم ویل کی تاسو کوم نیم خوخي هغه ورته ولیکي دلته ما ډیریویټیو اف امونیا راغسره امونیا نه ما یو هایدروجن ریموف کړی نه او او ایچ می اټیچ کړی نو دته هایدروکسی امین وای هایدروکسل امین ورته ویل کی سوته دا ډیریویټیو اف امونیا ٹھیک شو دا څنګه پروسس کی اگین سیم ټو سیم خبره را په دې باندې پارشل پازیټیو چارج دی دې سره لون پیر ورسره سره دی لون پیر ورسره دا په دې باندې اټیک وکي چې په دې باندې اټیک وکي نو دا به داسي ګوري د دې میکانیزم ته ګوري دا به داسي شي
CH3 او دا زمون سره شو C ډبل بانډ او دلته چې را کوم لون پیر دی دغه لون پیر بچاله ورکی دا به هایدروجن لور کی مین کوارډینیټ کویلنت بانډ به جوړ کی نو په دې باندې به پازیټیو چارج راشي او دلته را CH3 چې کوم دی دا پر خپل ځای باندې دلته زمون سره څوک پاتې شو دلته زمون سره پاتې شو دا د H خو ریموو شو دلته H او OH پاتې شو H N او OH پاتې شو د دې N سره الکترون دی سری الکترون پیر دی دا الکترون پیر به اټیکو کې 50 سره باندې شي د کاربن سره باندې شي چې د دې کاربن سره اټی شي نو دا به N بشي او OH بشي داسې بشي ٹھیک شو دا خبره یاد ساتئ څه بشي N بشي او OH بشي ایو ورته دا H هم اټیچ دا لاندینی H دا ورته هم اټیچ دی وګورئ دلته اوس په دا چې کوم ډبل باونډ دی دا به بریک شي دا به سنگل ته کنورټ شي نو چې سنگل ته کنورټ شي د دې نه به داسې جوړ شي دا به زمون سره شي CH3 او دا زمون سره شو OH شو او دا زمون سره شو CH3 دا CH3 دا خو په خپل ځای نه دلته زمون سره څوک راغی دلته زمون سره راغی NH او زمون سره څوک راغی او OH راغی دا زمون سره داسې کمپاوند شو چې داسې کمپاوند جوړ شو اگین دلته دا ما خو تاسو ته خبره وکړه چې څومره دا ریاکشن کیږي په دې کې به موږ اسید کیټالیست یوز کوو اسید اس ا کیټالیست به موږ یوز کوو نو اوس دا هایدروجن چې کوم نه او دا OH چې کوم نه دا دواړه په خپل منځ کې کمباین شي ولې دا پروډکټ چې کوم نه دا پروډکټ زمون سره سره انسټیبل پروډکټ دی کوم پروډکټ دی انسټیبل پروډکټ دی دلته چې زمون سره کم نایټروجن دی او اکسیجن دی د دې خپل په منځ کې سره ریپلجن وی لون پیر سره سره وي د سره سي ریپلجن وي ټیک شو ها نو دا هایدروجن او دا دغه چې OH چې کله کمباین کیږي نو د چا فارمیشن کوي د واټر فارمیشن کوي د واټر مالیکول نو دلته زمون سره واټر مالیکول جوړ شو دا دی واټر مالیکول چې واټر مالیکول جوړ شو نو د دې ځینې H هم ریموو شو د دې ځینې OH هم ریموو شو اوس دا چې کوم باونډ دی دا به کنورټ شي ډبل باونډ ته وګورئ نو زمون سره څه پاتې شو N ډبل باونډ C پاتې شو ټیک شو دې سایډ ټم CH3 دی دې سایډ ټم CH3 دی ٹھیک شو ها او دې سایډ ته دی N ته څه اټیچ دی OH اټیچ دی نو دې کمپاوند ته موږ څه وایو دې کمپاوند ته اکزیم ویل کیږي څه ورته ویل کیږي اکزیم ویل کیږي نو امپورټنت خبره یا ساتئ چې کله زمون سره الډیهاید یا کیټون فار ایگزامپل ما غسره کیټون کې ما اسیټون غسره د دې سره هایدروکسل امین ریاکشن وکي it is the preparation دا چا preparation دی it is the preparation of oxime using acid catalyst دا به زموږ سره کوم ریاکشن کی کنډنسیشن ریاکشن کی دا خبره یا ساتئ د دې نه تاسو سکرین شاټ اخلي اغستې شي زه دې طرف ته راځم ٹھیک شو 4 نمبر ریاکشن په دې کې یوزینګ نیوکلیوفایل کې زموږ سره څوک دی ورا ما راغستنی فار ایگزامپل زه الډیهاید راخلم کیټون راخلم تاسو هر یو سلیکټ کولای شئ ځکه چې موږ د الډیهاید او د کیټون ریاکشن کوو نو دلته ما راغستنی کیټون ما راغستو په کیټون کې اولې نمبر ممبر زموږ سره څوک دی اسیټون دی دا خبره یا ساتئ ټیک شو څوک نه اسیټون نه دته ز هایدرایزین وراشو هایدرایزین زموږ سره څوک دی هایدرایزین زموږ سره NH2 چې کله NH2 په خپل منځ کې باند جوړ کی دته موږ څه وایو دته موږ هایدرایزین وایو ټیک شو دته موږ څه وایو دته موږ هایدرایزین وایو امپورټنت خبره یا ساتئ ها څنګه چلو شي ګوري دلته دا خبره یا ساتئ دا زموږ سره هایدرایزین دا زموږ سره N دی دته H اټیچ دی دته H اټیچ دی او دلته زموږ سره NH2 دی ځان پوه کوی او دلته ما اغستره ما څوک اغستره CH3 ما اغستره CH3 C ډبل باند او دلته ما اغستره CH3 اگین سیم ټو سیم خبره را په دې ځکه کې چې کوم هایدروجن دی په دې باندې پارشل پازیټیو چارج دی کم چارج پې نه پارشل پازیټیو دا اکسیجن چې کوم الکترون دی دا اټیک وکي په چا باندې دا په هایدروجن باندې اټیک وکي چې په هایدروجن باندې اټیک وکي نو دا نایټروجن چې کوم دی دا څه پاتې شي دا اټیک کوي اوس په دې کاربن باندې ولې په دې کاربن باندې پارشل پازیټیو چارج دی د دې اکسیجن الکترونیګیټیوټي سیوا د اکسیجن باندې نیگیټیو پارشل نیگیټیو چارج دی نو پارشل نیگیټیو په پارشل پازیټیو باندې اټیک کوي نو دلته بس جوړ شي OH اقا سیم ټو سیم خبره دلته پروډکټ زموږ سره داسې جوړ شي CH3 C دا ډبل باند به کنورټ شي سنگل باند ته ولې الته H راغی او لاندې وته څو غټې شو لاندې وته اټیچ شو زموږ سره N اټیچ شو د N ته H اټیچ ته یو H خو ته ریموو شو او دلته وته بل سایډ ته وته څه اټیچ ته NH2 اټیچ دا پروډکټ چې زموږ سره کم جوړ شو دا پروډکټ زموږ سره انسټیبل دلته موږ اسید کیټالیست وراچولې دا اسید کیټالیست دا پروډکټ زموږ سره فردر مخکې سکی پروسیډ کی نو په دې ځکه کې H او OH کمباین شي او څه جوړ کی واټر جوړ کی واټر مالیکول هغه د ریموو شوی چې واټر ریموو شو اوس په دې ځکه کې چې راکم هایدروجن دی OH به ریموو کیږي ان د فارم اف نیگیټیو کدي ځکه کې راګه اغل تري او H به ریموو کیږي ان د فارم اف پوزټیو دا یا ساده نو دلته زموږ سره په پوزټیو شکل کې دا ریلی شو
او OH په نیگیټیو شکل کې ریلیز شو دواړه کمباین شو واټر یې جوړ کو دلته چې را کم الکترون پاتې شو دا کم باند دی دا به کنورټ شي ډبل ته نو چې ډبل ته کنورټ کیږي نو CH3 یو سایډ ته راغی او CH3 بل سایډ ته راغی په منځ کې څه پاتې شو C ډبل باند N پاتې شو او د بل سایډ ته زموږ سره څه پاتې شو NH2 پاتې شو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ هایډرایزون وایو هایډرایزون کوم ارګانیک کمپاوند هغه ارګانیک کمپاوند ته ویل کیږي چې کاربن ته نایټروجن په ډبل باند باندې اټیچ وي او دغه نایټروجن ته فردر څوک اټیچ وي NH2 اټیچ وي دسی ټایپ اف ارګانیک کمپاوند ته موږ څه وایو هایډرایزون وته وایو هایډرایزون د چا نه پریپیر کیږي چې کله هایډرایزین موږ ټریټ کو د چا سره د کیټون سره یا د الډیهایډ سره نو د دې نه به هایډرایزون فارمیشن کی دا خبره یا سره لاست نمبر په دې کې کوم ریاکشن دی فifth one په دې کې زه هم راغلم فار ایگزامپل ما ایسیټون راوسو یا فار ایگزامپل ما راوسو فار ایگزامپل زه دا وایم چې په الډیهایډ کې ما اولنی نمبر ممبر راوسو یا کیټون می راوسو تاسو راغسل شي ما ایسیټالډیهایډ دې ته ویل اگین دا زموږ سره سره پینایل هایډرایزین څه ته وایي هایډرایزین NH2 چې په خپل منځ کې کمپاوند دی ته هایډرایزین ویل کی پینایل هایډرایزین پینایل موږ وایو چاته بنزین ته موږ چې کله موږ د بنزین نه یو هایډروجن ریموف کو د ته پینایل ویل کی نو د بنزین فارمولا سره C6H6 یو هایډروجن دی ریموف کو نو C6H5 نو چې کله زموږ سره NH2 ته څو ګاډي شي NH2NH تا C6H5 اټیچ شي نو دې ته پینایل هایډرایزین ویل کی سره ویل کی پینایل هایډرایزین په دې پینایل هایډرایزین کې د ان سره دوه هایډروجن ورسره سو هایډروجن ورسره دوه هایډروجن ورسره یو لاندې شو بل بر شو په دې باندې پارشل پازیټیو چاره دا پارشل پازیټیو اگین د اکسیجن سره چې کوم لون پیر دی دا بر دې سره اټیچ نو چې دې سره اټیچ کیږي اگین دا پروډکټ به زموږ سره څنګه جوړیږي دا پروډکټ به زموږ سره داسې جوړیږي دی خو غوړي دا زموږ سره شو CH3 شو دا C ډبل باند او نو OH وسه اټیچ شو نو دا ډبل باند به کنورټ شي سنگل دا ټیک شو ها زموږ سره پاتې شو H دا H شو دلته زموږ سره څه پاتې شو NH پاتې شو او NH او زموږ سره پاتې شو NH پاتې شو او NH او C6H5 دا زموږ سره پاتې شو چې دا زموږ سره پاتې شو اوس په دې ځای کې اسید کډلیس خو موږ یوز کړی دی نو چې اسید کډلیس موږ یوز کوو نو په دې ځای کې به دا H او دا H به in the form of hydrogen ion OH به in the form of OH ion به ریلیز شي او واټر مالیکول فارمیشن به وکړي د چا فارمیشن به وکړي د واټر مالیکول فارمیشن به وکړي دا د واټر مالیکول فارمیشن شي چې د واټر مالیکول فارمیشن وشو نو دا باند چې کوم دی دا بس کنورټ شي ډبل باند نو چې ډبل باند ته کنورټ کیږي ځان په وګوي نو څه چل به وشي چې دا باند کله ډبل ته کنورټ کیږي نو زمونږ سره به داسې شي CH3C دغه هم ختم شو دا H هم ختم شو او دلته H شو نو C دلته زمونږ سره CH3 شو او دلته زمونږ سره H شو N پاتې شو نو M ډبل باند بشي دا باند به کنورټ شي ډبل ته نو N ډبل باند شو او د N ته فردر څو اټیچ ته NH اټیچ ته NH اټیچ ته او د دې سره بل فردر څو اټیچ ته C5 C6H5 اټیچ دی نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ پینایل وایو او دا زموږ سره سره هایډرایزون دی کنه نو پینایل هایډرایزون پریپریشن وکي پینایل هایډرایزون پریپریشن د چا نه کیږي چې کله موږ الډیهایډ یا کیټون ټریټ کو د چا سره د پینایل هایډرایزین سره پینایل هایډرایزین څه ته وایي چې کله NH2 د NH2 په خپل منځ کې باند وي دې ته هایډرایزین ویل کیږي د دې نه موږ یو هایډروجن ریموف کو او د بنزین نه موږ یو هایډروجن ریموف کو دغه دوانه په خپل منځ کې اټیچ کو نو دې ته پینایل هایډرایزین ویل کیږي او دا چا پریپریشن دی اټ از د پریپریشن اف پینایل هایډرایزون نو دا زمونږ سره پنځه داسې ریاکشن وي چې په دې کې موږ نایټروجن یوز کو یوز کو as a nucleophile او دا کوم ریاکشن دی ریډکشن اف الډیهایډ ان کیټون دی د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ